فرش التراب. هیڅ وخت له څلور ډوله خلکو سره ملګرتیا مه کوئ، ځکه چې دا ستاسې د ژوند تر ټولو بدترین خلک دي او ستاسې ژوند له ناکامۍ سره مخ کوي. که تاسې دا فکر کوئ چې زما یو ملګری دی تر ټولو ښه ځواني لري، تر ټولو ښې پیسې لري، تر ټولو ښه موټر لري، خو دا فکر مو غلط دی. کوشش وکئ چې مثبت اړخ ته لاړ شئ او د هغه کارنامې ولټوئ چې د راتلونکي نسل لپاره څومره ګټورې دي او د اسلام مبارک دین لپاره څومره ګټورې دي. هیڅ وخت دغه څلور ډوله ملګري له خپل ځان سره نږدې مه پرېږدئ او هیڅ وخت ورته د زړه راز مه وایئ او خپل ملګري کوئ مه. لومړی هغه کسان چې لمونځ پرېږدي، ښه په راحت کې به وي، موټر به لري، ښه موقع به ورته مساعده وي، خو مګر دوی به بیا هم لمونځ پرېږدي. دا تر ټولو بدترین خلک دي. د دې نه ښه ده چې تاسې له ده سره ملګرتیا ونه کوئ. دویم ډوله هغه خلک دي چې هغوی کینه کوي، بغض کوي. کوشش وکړئ له دې ملګرو نه فاصله واخلئ. کوشش وکړئ له دې ډول خلکو سره هیڅ نوع ملګرتیا مه کوئ، ځکه چې دا ستاسې په پروا کې نه دي او ستاسې عزت هغه ته هیڅ نوع ارزښت نه لري. هغه ته صرف او صرف خپل ځان ارزښت لري. کوشش وکړئ له داسې چا سره ملګرتیا وکړئ چې هغه ته تم ارزښت ولري او هغه ته د هغه خپلې پیسې او خپل مال او جیداد هم ارزښت ولري. دریم، له زناکباز او هغه کس چې زنا او لواطق پسې ګرځي، له دې ډول خلکو سره هیڅ نوع ملګرتیا مه کوه. ضرور به په دې مرض تم راځې، ځکه که عطر یا خوشبو په یو وتا کې وي خو بوی یې ټول حس کولی شي. که ستا دغه یو ملګری هم دغه کار لري نو ضرور به ته هم په دغې مرض او په دغې عمل باندې اخته کیږي. او څلورم، له هغه کس سره چې ډیر دروغ وایي او دوکه درکوي، له دې خلکو سره هیڅ وخت ملګرتیا مه کوه. ژوند به دې تباه کي او ته به ورته هیڅ نوع ارزښت ونه لري او هیڅ وخت به ستا ټولې کړنې وړنې ده ته ارزښت ونه لري. نو په لحاظه د دغې څلور ډوله کسانو هیڅ وخت ملګرتیا مه کوئ. تجربه وکئ او موږ ته دعاګانې وکئ، لاسونه پورته کئ او ضرور مې په دعاګانو کې یاد کئ.